کو ستاسو د اسلحې لایسنس ایکسپایر شوی هغه به څنګه رینیو کوو ټایم به پیسو نه لګي کم ډاکومنټس به پکې جمع کوو نو مکمل معلومات په دې ویډیو کې کو تاسو زما په چینل باندې نوی نه پولیس کلیرنس سرټیفیکیټ د مثال پاسپورت هغه څنګه جوړیږي دغه قسمه انفارمیټیو زما په چینل موجود دی هغه تاسو کته شي د کارت رینیو کول لپاره دستک اپ ډاونلوډ کړئ زما اکاونټ الریډي جوړ لې نو ما په لاګین باندې کلیک وکړو خپل شناختی کارت نمبر او پاسورډ مې انټر کو مین ډیشبورډ ته زر علامه تاسو چې کله د مین ډیشبورډ کولو شي نو د کې لاندې سکرول کړئ تاسو ته ګورئ رینیو ایکسپایرډ لایسنس نو په دې باندې کلیک وکړئ د ټول ناول به تاسو په دې کې خپل پروفایل اپډیټ کوئ نو ګو ټو پروفایل ته لاړ شئ دا غینه بعد خپل شناختی کارت ایشو ډیټ ورکړئ بیا ایکسپایری ډیټ ورکړئ فادر نیم او ورسره بیا د کم نور سيزونه چې دا ټول فل اپ کړئ دلته بیا زبان سلیکټ کړئ بلډ ګروپ لازمي دی هغه سلیکټ کړئ د بلډ ګروپ نه بعد چې خپل مذهب سلیکټ کړئ بیا خپل ایډریس کرنٹ ایډریس او پرمننت ایډریس هغه په دې کې ولیکئ تاسو تحصیل کم یو دی پولیس سټیشن مو کم دی ډیسټریکټ مو کم یو دی او خپل پورا پته په دې کې انټر کړئ تاسو چې کله خپل ایډریس انټر کړئ دا غنه بعد ایمیل ورکړئ په دې کې نیټورک سلیکټ کړئ خپل موبایل نمبر ولیکئ واتس اپ نمبر ولیکئ او ورسره یو ایمرجنسي کانټیکټ نمبر ولیکئ دا ټول هر څه چې فل اپ کړئ دا غنه بعد خپل پروفایل پکچر اپلوډ کړئ پروفایل پکچر کې یو خیال وکړئ چې دا سپین بیک ګراوند ول پکچر ای چې کله تصویر اپلوډ کړئ دا غنه بعد شناختی کارت فرنٹ سایډ او بیک سایډ اپلوډ کړئ تاسو پروفایل مکمل شو دا نه بعد بیا واپس راشئ رینیو ایکسپایرډ کارت ته په دې باندې کلیک وکړئ تاسو ګورئ په دې کې زما یو لایسنس چې دی هغه ویلډ دی او دویم چې دی ایکسپایر شوی دی نو تاسو ته لاندې اپشن ورکړی دی رینیو لایسنس نو په دې رینیو لایسنس باندې کلیک وکړئ تاسو چې کله په رینیو لایسنس باندې کلیک وکړئ نو تاسو ټول ډیټا د په خپل اتوماتیک راغستي دا غنه بعد خپل ویفن سلیکټ کړئ زما سره د کم چې رینیو کوم 30 بور دی ما په 30 بور باندې کلیک وکړم د نه بعد چې د کټګوري دا نو کټګوري کې پرایویټ جنرال پبلک سلیکټ کولې تاسو پرس کې ګورنمنت لایسنس ته رینیو کوئ نو د لیفت سایډ ته تاسو ته آی بٹن ښکاري ګورنمنت لایسنس په دې طریقه باندې رینیو کیږي هغه ویډیو هم تاسو کته شي زوس پرایویټ لایسنس رینیو کوم نو ما پرایویټ جنرال پبلک باندې کلیک وکړو دا غنه بعد چې د تاسو کار څه کوئ هغه په یک سلیکټ کړئ زیاتره خلک پرایویټ بزنس سلیکټ کوي بس صرف پرایویټ بزنس سلیکټ کړئ دا په کې کارت کې راځي نه دا څه مسله نه کوي دا غینه بعد چې دی نو بیا وته خپل ډاکومېنټس اپلوډ کول دي ډاکومېنټس کې چې دی نو یو پکچر دی وایټ بیک ګراوند تاسو ته لیکلم دي کو وایټ بیک ګراوند نو تاسو اپلیکیشن به بیا ریجیکټ کیږي نو تاسو خپل پکچر وباسئ وایټ بیک ګراوند والا هغه دته اپلوډ کړئ دا غینه بعد چې دی نو د سیناسي فرنٹ سایډ او بیا ورسره بیک سایډ هغه دته اپلوډ کړئ کوستا سرپرس کې په ګیلری کې هټیک د کونین تاسو ډایرکټ سی لایو پکچر مغستې شو کراپ کولای شي پای کې بیا په سپین کاغذ باندې خپل دسخط وکړئ نو په دې کې وته دسخط اپلوډ کول دي په سپین کاغذ دسخط وکړئ دا غنه پکچر واخلئ او هغه دسخط وته اپلوډ کړئ دا چې کله اپلوډ شي هغه نه بعد خپل تاسو چې کوم زوړ لایسنس دی دا غي فرنٹ سایډ او دا غي بیا بیک سایډ دا دوه وته اپلوډ کول دي دا چې کله اپلوډ شي نو په سیو اینڈ کنټینیو باندې کلیک وکړئ بیا تاسو سیو اینڈ کنټینیو باندې تاسو کله کلیک وکړئ نو تاسو اپلیکیشن هغه سبمیټ شو د رینیول لپاره تاسو اپلای وشو تاسو چې کله اپلای وشو نه دینه بعد تاسو ځای بایومټریک لا څنګه چې تاسو په نیو لایسنس کې کوي د شان په رینیو کې هم تاسو بایومټریک کوي نو نادره ای سہولت فرانچایز ته بلار شي تاسو بل خپل بایومټریک کوي دا ټریکینګ آی ډی بول ورکي او تاسو شناختی کارت نو تاسو بایومټریک بوشي نو دا بیا مکمل په پروسس کې شروع شي دا ټایم سون اخلي نو کم نوې لایسنس چې څومره ټایم اخلي زوړ لایسنس هم هغه مره ټایم اخلي نو هم هغه طریقه ده خو په دې کې صرف دا چې تاسو په کې سټامپ پیپر نه جمع کوئ دفتر یا چرته په کې تلل نه بس ارسبه اتوماتیک کیږي اپلیکیشن چې کله تاسو سبمیټ شي نو د سیم هم هغه طریقه ده کوم چې د نیو لایسنس په نیو لایسنس کې صرف تاسو یو سټامپ پیپر جمع کوئ په دفتر کې په دې کې هغه سټامپ پیپر جمع کول نه نور سیم هم هغه پروسس دی دا د کوم مرحله تیریږي دا غي لپاره دا ویډیو ما ورکړی دا تاسو دا ویډیو هم کته شي تاسو بیا هم ستاسو نه بالکل په کمنټ کې کولای شئ